داغی نبات دا سوال لے چھے منگ دا اوری دلی چھے دا کافر سر اللہ سوالا گئے نو لاس با اینزے دا خبر سیدہ او کنا جواب دلی مسئلہ اگر دا رے چھے دا کافر سر اللہ سوالا گول دا نلاس پلیتی او نادی سر او دس ماتی اگر کدا دا باز علماء خبر ہے خدا کمزوری خبر ہے داغی وجہ دا رہا چی دا کم پلیتوالی چا اللہ پا قرآن کی ذکر کرده انما المشرکون نجس چی مشرکان پلیت تی دا غی وجه داده چی دا دوی پلیتوالی معنوی ده پزرکی دن پلیتوالی پروت تی دا شرک و دا کفر پلیتوالی دلتا حسی پلیتوالی نه حسی مطمئنی بس جسم لپاس هنه ده پروت اخو کیده شی و کیده نشی یو کافر زن سپاس هاتی بل دلیل بگی داو اور شریعت اجازت ور کرده اللہ و دا اللہ پیغمبر چی من دا اهل کتاب و دا زنانو سر وعده کولیشو یهودی خزی سر نصرانی خزی سر من وعده کولیشو نو کردوی بدنون پلیتی نو بیسن شریعت منگل اجازت را که چردوی سر وعده او که نو دلت دا پلیتواله کم پلیتواله ده معنوی ده دا زر پلیتواله ده دا بدن پلیتواله نده دا خبر کمزوری دا چی دا کافر سر دلاس ملاو کو دا دی سر او دس ماتی گی و یادا چی دا غلاش انزل لازم دی دا کمزوری خبر دا واللہ اعلم دا غینا بعد یورو سوال کرد دا غداری چی منگ دا کافر دا کفار و بملک اسیگو او دا غوی دا لوخی استعمال اول سنگ دی الجواب باللہ توفیق اصل دا چی اصل پا لوخو کی داری چی دا پاک دی دی استعمال اول جائز دی کاغا مسلمان استعمال کردی و کاغا اہل کتاب و کبل چا استعمال کردی تر دی چی منگ تا پتہ نہیں لگی دلی چی او دا پلیت تی بید اگه استعمال اول ندی جائز پا دا غا حال کی جمہور العلماء داوی چی دا کفار و لوخ استعمال اول جائز دی و پا دی بانی دا غوی سر یسو دلائل لی یو دو دری تی ذکر کوم اولا نی دلیل اللہ پا قرآن کی دا خبر کرده چی دا اہل کتاب و خوراک زمان دا پارا سرے جائز دے حلال لے دا غوی زبیحا زمان دا پارا حلال لے خانو دا زبیحا چی دے منگل روڑی اللہ اس کے خوبی نہیں راگستی کینا یو لوخی کی بے روڑی کینا دا جنہا ثابت ہے جو یا لوخ استعمال اول دا جائز دے دویم دلیل دا چی یو یہودی رسول صلی اللہ دعوت ورکڑے دا روٹے اور رسول صلی اللہ روٹے درم دلیل بدی بانی دادے پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی در روایت تے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دیو مشرکی خزی دا لوخی نا لوخی ہو دا سرمنی دا عبور پارا دا غیر نیو دس کرے ہو دلیل بدی من چی دا لوخی سرے پاک دے ہو کلے چی منگ تا پتہ ہو لگی چی دا پلانے قوم یا دا خلق خاصی وسو کسان دی چی دوی مثال کے دا خنزیر وخی خوری یا دوی مردائر خوری دوی پک شراب سکی نو بیاد اگه پری خوده غوره دی او کنه استعمال اولو دی زورت راشی نو وی بینزی بی استعمال که او پا دیمانیم دلیل لی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی صحابی را غوی رسول اللہ او پسون نبی داود که در روایت تی اینا نجاورو اهل الكتاب یا رسول اللہ من سر گورنیان دی اگه اهل الكتاب دی و هم یطبخون فی قدورهم الخنزیر او اگوی پا دی اخپلو کٹو و پتیلو کی دی خنزیر غو خپخی ويشربون في آنيتهم الخمر وبيخبر لوخ كي شراب مسك رسول صلى الله عليه وسلم ان وجدتم غيرها فكلوا فيها واشربوا كردين على ودت لوخ ملاويكي نبغيك خراك ساكي ما تبدو يا لوخي بريخ ودسدي غوري وان لم تجدوا غيرها او كتشد نور لوخي لتميلاو نشي وتاسو مجبور شيء شنو لازم بدا استعمالوي فرحضوها بالماء نبوبو بني صفاكي وكلوا واشربوا بيبكي خراكم كو اسخاكم كو حاصل دا مسألة داشو چي كافران دي ظاهري حالات دا غوداري چا غودا خنزير غوخة نخوري شراب پاكي نسكي مرداري نخوري دا غولو غي استمالوا كتا تا پتاولا گي دا چي دوی دا حرام شنا بكي خوري نو ني استمالوا لسي دي غورة دي او كي استمالي نو بيابي دا انزلنا ورستا دا سپاين ورستا استعماله والله اعلم داغينا بعد يورو سوال کرد داغه داره چه سکسان دا پاکستان دا غلی دا عمره الى او عمره اکره او بیا یو بلزی دا روان شو بچه کربانی چه تووتو او دا میقات نو اوڑی دو وچی دوی واپس رازی مکیتا نو با دوی بانی لازم دا چه دوی با عمره که او دا دی میقات نبا احرام تڑی الجواب اگه داده چنا بدوی لازم نه دا میقاتونا
داغه چا د پاره دی چې هغه د حج او د عمرې اراده لري اب لازم د دې جنه احرام تړي عام خلکو د پاره نه او په دې باندې دلیل لې رسول سم چې کړه د مواقیت هو د میقاتونه وې د دغه علاقه ور د پاره چې څوک پر ازي د دغه علاقه ور د پاره او چې څوک پر ازي به په اخر کې هن لهن د میقاتونه د علاقه ور د پاره دي او لمن اتى عليهن من غير اهلهن او که څوک دغه علاقه ندي خو په دې میقاتونه چې را تیریږي دغه د پاره هم دي ممن اراد الحج او العمره د چا چې اراده دې سه د حج او د عمره مزه چې د حج او د عمره اراده دي نه نبی په تابه نه دغه ځکه احرام تړلوم لازم نه دي لکه د ټریلی چې چلی د کار لزی راځي بل څه مسئله بس وي زما د بیمار ته پوس کوم بیا راځم نه هیڅ خبره نه ده کده احرام ونه تړي او کده عمره ونه کی لازم نه ده نو دا کوم رونه چې پاکستان نه راغلي د دوی خپله مرضی ده که اراده یی چې عمره بیا کو نو بس بیا به دغه میقات لازم احرام تړي په کوم چې بره تیری او که اراده یې نه یي چې بس هغه عمره کافي ده نو بیا لازم نه ده په دوی باندې چې دوی بهلته احرام تړي والله اعلم.